اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نن با امونگا یو پورا چپٹر شروع کو جیا سر مون سره کروموسوم اینڈ ڈی این اے دا مون سره د سیکنڈ ایئر بایولوجی چپٹر دے او پلسم کیم چې کوم نه مون سره داشتره مونگا سٹیپ بائی سٹیپ کو کپر اس کو تاسو زمونگا پیج نی لائک کړي تاسو زمونگا پیج لائک کړي دا ویډیو مخ کې شیئر کړي او مونگا بر لنک ور کړم نه نو تاسو دا غي په ذریعہ لړ شي د یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړي چې تاسو تبیا مونگا زړی ویډیو غانه هم راځي نو زه به فرست اپ آل د څه خبره کوم دی ویډیو کې به صرف او صرف د کروموسوم حوالے سره خبره کوم چې کروموسوم ما سره دیس اسیس کروموسوم ما سره جوړ د سن نه په کم ټایم کې مونږ سره دا ښکار کیږي او د دې مونږ سره کلاسیفیکیشن سری نو کروموسوم حوالے سره به درته زه سمپلی ووایم چې مونږ سره دیس از د یونټ آف هیریډیټری یعنی دا مونږ سره سره د هیریډیټری یا چې کوم دی نو کم انهیریټنس دی هغه مونږ سره یونټ تا یعنی فار ایگزامپل مونږ سره دا یو پیرنټ دی د دې نه چې کوم دی نو یو سپیشي پیدا کیږي نو په ده کې به د ده څه ناسه کاریکټرز وي څه ناسه ټریټس به وي دا ټریټس مونږ سره د څه په ذریعه ځي د دې کروموسوم په ذریعه ځي ځکه چې په دې کروموسوم کې مونږ سره څه پرته ډی این اے پرته او په ډی این اے کې مونږ سره جینس پرته وي هغه جینس باندې څه خاص قسمه انفارمیشنز وي څه وي مونږ سره څه خاص قسمه انفارمیشنز وي دغه انفارمیشن څه وي دا مونږ سره سکن کلر کیدی شي دا مونږ سره آئیس کلر کیدی شي یا چې زموږ په باډي کې کم هم ټریټس کیدی شي فار ایگزامپل څوک دنګ دی څوک چیت دی څوک یا بیمار هم دی ایون نو دا ټول ټریټس دا ټول سری مونږ سره دا انفارمیشن دي او هغه مونږ سره د دې کروموسوم یا د دې جینز یا د دې ډی این اے په ذریعہ باندې مونږ سره ځي اوس کمپوزیشن حوالے سره به خبره کوو چې یعنی مونږ سره د دې جوړښت څنګه دی آیا ما سره دا کروموسوم شو فار ایگزامپل دا ما سره کروموسوم دی اوس دا کروموسوم ما سره جوړ ده سنره څنګه چې هر یو سیز وي مونږ سره هغه د بل سیز نه جوړ وي فار ایگزامپل که زه بلاک راوالم نو بلاک ما سره د سنه جوړ دی د بلاک د جوړولو لپاره تعالی واټرس پکار دي یعنی اوبه پکار دي شګه پکار ده سیمنٹ پکار دي نو دغه شانتي د کروموسوم د جوړولو لپاره مونږ سره مینلی یو دوه سیزونه پکار دي هغه کې سره زموږ سره یو چې دین هغه سره پروټینز دی او دویم پکې سره مونږ سره ڈی این اے دا پروٹینز آنسر یاد ساتے چھے پدی کی 60% دے دا ایم سی کیوز دا پارا امپارٹنٹ دے 16% پکی پروٹینز پراتا ری 60% اور 40% پکی مونگ سرا ڈی این اے پراتا را کس دے ڈی این اے حبرو کما نو آغا ما سرا مزید بیا دا سنا جوڑ دا دا نیوکلیٹائیڈز نا جوڑ را دا سنا جوڑ دا نیوکلیٹائیڈز نا اور پا آر ڈی این اے کی مونگ سرا سی سلور کسما نیوکلیٹائیڈز وی یو تا سوی لیشی ایڈنین وی لیشی بل تا تائمین وی لیشی بل تا سائٹوسین او بل سرے مونگ سرا گوانین کسی اندازہ مونگو لگو چی آیا مونگ سرا پا یو ڈی این اے کی سورا پوری نیوکلیٹائیڈز پراتی نو مونگ سرا اپراکسیمیٹلی 140 million آپ نیوکلیٹائیڈز پکی پراتی سورا 140 million آپ نیوکلیٹائڈس اس دا ڈی این اے نه علاوه پکې مونږ سره سری پروټینز دي مونږ سره او پدې کې چې کم خاص قسمه پروټینز دي هغه سره مونږ سره هیسټون پروټینز دي پدې کې چې کم پروټینز دي مونږ سره هغه سره مونږ سره هیسټون پروټین دي او هیسټون پروټین مونږ سره چې کم دي نو د مختلف چې څنګه مونږ سره سلور قسمه نیوکلیٹائډز دي نو دغه شان چې کم هیسټون پروټینز دي نو هغه مونږ سره سری 15 قسمه دي یو ته مونږ وایو H1 وایو بل ته مونږه H2A وایو بل ته مونږه H2B وایو او بل مونږ سره سره H3 دی او بل سره مونږ سره H4 دی دغه شانتي مونږ سره دا هیسټون پروټین او دا ڈی این اے مونږ سره یوځای شي مونږ سره سره جوړ کی کروموسومز جوړ کی اوس دا څنګه یوځای کیږي اولی یوځای کیږي ځان سره یاد ساته چې په ڈی این اے باندې مونږ سره سره ماینس چارج دی او په هیسټون پروټین باندې مونږ سره پلس چارج دی نو ماینس او پلس یو بل سره کوي ګلابا اټریکټ کوي نو په دې وجه دا مونږ سره سره شي را یوځای شي او مونږ سره یو مالیکولز جوړ کی چاغي ته مونږ سره وایو نیوکلیوسوم ورته وایو اوس تاسو به دې ځای کې په مایند کې راځي چې کوم مونږ سره پروټینز وي چې کوم پروټینز وي نو په هغه باندې مونږ سره صحیح ماینس چارج وي او دې ځای کې هیسټون ما سره پروټین دی او دې ځای کې په ما پلس چارج لګاو ولې په لګاو نو ځان سره یاد ساته چې کوم پروټینز مونږ سره جوړیږي یعنی کوم پروټین دی ما سره هغه به دسنه جوړیږي د امینو اسیدز نه به جوړیږي دسنه به جوړیږي امینو اسیدز نه اوس چې کوم امینو اسیدز راوونه مونږ سره تقریبا 20 ڈفرنٹ ٹائپ آف امائنو ایسڈز دی چې کوم امائنو ایسڈز رالم نو پاغي باندې بسې ما سره ماینس چارج وای خو ایکسپټ ما سره دوا 2 امائنو ایسڈز ما سره داسې وي چې پاغي باندې سره مونږ سره پلس چارج دی پاغي کې یو سره مونږ سره اسپرجین دی مونږ سره او بل سره مونږ سره لائسین دی سره مونږ سره اسپرجین او بل سره مونږ سره لائسین دی نو په دې دواړو باندې مونږ سره بسې پلس چارج وي سبې مونږ سره پلس چارج نو په دې وجه باندې هیسټون مونږ سره د سنه جوړ دی اسپرجین او لائسین نه یعنی دې ځکه چې تاسو یو ایم سی کیو چې کوم نه نو کور کیږي هیسټون پروټین مونږ سره د سنه جوړ دی د اسپرجین او لائسین نه او باقي باندې سره مونږ سره پلس چارج دی بهرحال مونږ سره چې کوم نه سوشي دا هیسټون پروټینز راشي اوس دې ځکه مونږ سره یو خبر راشي مونږ سو ویل چې هیسټون پروټین مونږ سره 15 قسم لري مونږ به تنه دا H1 به تنه معمولی شانتي دی لګ ټایم کې به تنه مونږه سکیپ کو ما سره سپاتې شو H2A پاتې شو H2B پاتې شو H3 پاتې شو H4 پاتې شو دا شانتي دا سلور واړه بغیر د H1 نه ما سره راشي دې ځکه چې کوم نه نو
اتو مالیکول چې کوم دین موږ سره د دې راشي او بیا د پاسه نه په دې سوډ لیر باندې چې کوم سوډ کلر کې ما جوړ کړن دا سره موږ سره ډی این اې کور کی نو موږ سره یو سټراکچر جوړ کی یو مالیکولز جوړ کی چې هغه ته موږ سوایو نیوکلیو سوم ورته وایو نیوکلیو سوم کې تو ګره تاسو سره سری اتو هیستون پروټینز دي او بل د څه کور کړی ډی این اې کور کړی بل دغه شانتي ادارې دي ځکه چې هیستون پروټینز د نیوکلیو سوم جوړ شو دي ځکه چې تاسو نیوکلیو سوم جوړ شو اوس ما سره پاتې شو ایچ ون پاتې شو نو ما سره دې ځکه چې دا دوا نیوکلیوسوم کمبائن بائنڈ کی گندار سب وجہ بانی بائنڈ کی دا ایچ ون پر ذریعہ بانی ادا کا شانتی بیا ماسر دس پر ذریعہ بائنڈ شو دا ایچ ون پر ذریعہ بانی بائنڈ شو اور دا کا شانتی منگ سر نورم نیوکلیوسوم جوڑ شی دا پر دل مزید ٹائٹلی سکی گی کوئل کی گی کوئل کی گی کوئل کی گی دا کا شانتی اور سکی گی منگ سرا یو تھریڈ لائک اسٹرکچر چکم دینو ساری اور بل منگ سر چکم دینو سے جوڑ کی یو کروموسومس چکم دینو منگ سر جوڑ کی ادا کا شانتی منگ سر سوشی نور ہوم منگ سر سوشی کوئل شی کوئل شی کوئل شی تاثر سو کو یو کمپلیٹ کروموسوم تاثرا جوڑ کو اس خدا ما سر کروموسوم جوڑ شو تیار شو ہوس پمائنڈ کی یو کوشچن راضی کہ فار ایگزامپل زد دیز این اے سیل راوالما او زی مایکروسکوپ تک نو آئے ما سر بابا کہ کروموسوم خکارے شی نہ دا سی نہ خکارے کی دا مونگ سر پا کم ٹائم کے خکارے کی چیز سر ٹائم کے سیل ڈویژن کی گئی سیل ڈویژن یعنی آگا پراسیس دے چی کل ما سر دا یو سیل دے دا دینا ما سر سکی گی دو سیلز جوڑی گی نو دے تزا سوا ما سیل ڈویژن واما نو چیز سر ٹائم کے سیل ڈویژن کی گی نو دا گا دوران کی ما تا کروموسوم خکاری گی او ادروائز نہ خکاری گی اس سیل ڈویژن مونگ سر پدوا قسم دے یو مونگ سر سر میاسس دے ابل سر مائٹاسس چی آگا تاسو ویڈیو کتے شی پہ یوٹیوب بانے پر ترز مونگ پہ چینل کی آگا مونگا خود ڈیٹیل سر ڈسکس کرو نیچے سر ٹیم کے مائٹاسس کی گی نو مائٹاسس مونگا وائی چی دا مونگ سر آگا ٹائپ آف سیل ڈویژن دے چی پہ دے کی با مونگ سر کروموسوم نمبرنگ کم ڈاٹر سیلز پیدا کی گی نو داگے کی با کروموسوم نمبرنگ سینگ بھی فار ایگزامپل دا ما سر سر مدر سیل دا او پدی کے سری ما سر 46 کروموسوم دے دا ددی سری ڈاٹر سیل دی نو پدیو کے بم 46 کروموسومز وی او پدیو کے بہم 46 کروموسومز وی اس نو دیتا مونگا میٹافیز کی وجہ کم دینا نمبرنگ بسی دا پیرنٹس شانتی بوئی اس چکم میٹ مائٹاسس کی گی مونگ سر ناگا پسلور پیز اس کی گی یو تمونگ سو وایو پروپیز وایو بل تمونگا میٹاپیز وایو بل تمونگا اناپیز وایو او بل تمونگ سو وایو ٹیلو پیز وایو اس پروپیز مونگ سرا بیا مزید دو قسم دے یو تصویر شی ایرلی پروپیز ویلی شی او بل تصویر شی لیٹ پروپیز ویلی شی تاسو تو ہما ہوئے چھ دیزا کہ ماں سر سری 46 کروموسوم دی 46 پپدی ہو کیم ہوئی 46 پپدی ہو کیم ہوئی دا 46 سنگ شی مونگ سرا فار ایگزامپل دا ما سر جی کم دینو سر یو سیل لے او پدے کی سری ما سر 46 کروموسوم دی ددن اس ڈاٹر سیلس پیدا کی گی نو مال دی او تم 46 پکار دی او دی او تم مال سب پکار دی 46 پکار دی نو دا بسنگ 46 کی نو پاسٹ آف آل با پدی ایلی پروپیس کی بدے خپل نمبرنگ ڈبل کی یعنی 92 بے کی دا با سیواشی نو چی دا سیواشی نو دا دا دوران کی منتا خکارا کی دیشی او آسی منتا نہ خکاری گی مونگا دا کروموسوم دا کمپوزیشن حوالے سر حبر اکڑے یا چی مونگ سر کم زی کے پرات کئی داغی حوالے سر حبر اکڑے اس مونگ بچ کم دینو دا کروموسوم دا سٹرکچر حوالے سر حبر اکو چی مونگ سر دا کروموسوم سٹرکچر سنگ دے مونگ سر نو کسا در تو اما مونگ سر چی کم دینو دا سری دیتا کروماتائیڈز ویلی شی سویلی شی ورطا کروماتائیڈز ورطا ویلی شی دغ شانتی دا دې سره سیسټر کروماتایډز دغ شانتی دا ما سره کروماتایډ دې دا دې سره سیسټر کروماتایډز دا دواړه کروماتایډ کروماتایډز یا کروماتایډز چې کله یو بل په کم پوینټ باندې کراس کوي یعنی دا سره موږ سره دې په دې پوینټ باندې دا یو بل کراس کوي نو دې ته موږ سو وایو دې ته موږ سنټرومیر وایو دا سنټرومیر نه ورته علاوه موږ پرایمری کنستراکشن هم وایو اوس د دین علاوه دې ځکه ادارې زبل جوړوم ما سره چې کم نه نو سره بل کروموسوم دے فار ایگزامپل اے دے زکی مونگ سر سے یو بل کنسٹرکشن ہوئی یو دے زکی او یو دے زکی دے کنسٹرکشن تو مونگ سو وایو سیکنڈری کنسٹرکشن ور تو مونگا وایو دا سو ما سر پرائمری کنسٹرکشن اے دا یو چتا سو تک کم کاری کی پا گرین کلر کی دا پرائمری کنسٹرکشن دے ددی دا پاس سب راتری سیکنڈری کنسٹرکشن پوتے سیکنڈری کنسٹرکشن سکے مونگ سر نیوکلیولائی چکل مونگ سر تیاری گی نو آگا مونگ سر پدی کے ہیلپ راکے نیوکلیولائی سے سیز دا پار ایگزامپل دا ما سر سر سیل لے پدی سیل کی مونگ سر نیوکلیس دے پدی نیوکلیس کی دن نا وارو نور چکم دے نو وارو وارو مالیکیولز وی دا نیوکلیس پشانتی وی آگی تا مونگ سو آئیو نیوکلیولائی وائیو نو دا سوک جوڑی مونگ سر سیکنڈری کنسٹرکشن جوڑی بل دا دے دا پاسا مونگ سر سے یوز لیس ڈی این اے پرت یوز لیس ڈی این اے سمت لب دے اگے تمگا سو وایو جنک ڈی این اے ورت مونگ وایو سو ورت وایو جنک ڈی این اے ورت وایو او جنک ڈی این اے چ کم نینو دا مونگ سر اگر ڈی این اے را چ دا بچ کم نینو نہ ایکسپریس کی گی یعنی مونگ سر کم نینو فار ایگزامپل ما سر یو ڈی این اے دا پاگی بانے کم دا ما سر فار ایگزامپل یو ڈی این اے را پدی بانے دا ما سر سے پراتری جینس پہ پراتری سری دا ما سر جینس پراتری چ کلے دا مونگ سر ایکسپریس شی نہ ایکسپریس سا مطلب دے پدی بانے چ کم ٹریڈس ہوئی آگا بسے شی مونگ سر اخکار بشی شو بشی ماہی تا بچ کم نینو راشی
ایکسپریس پشی نو د دای تاسو کوم نه جنگ ڈین ای چې د نو مونږ د مونږ سره نه ایکسپریس کیږي یعنی دی باندې چې کوم انفارمیشن وي سوم ٹریڈس پہ پراتی نو هغه په نیکسٹ آپ سپرنگ کې نیو جنریشن کې چې کوم نه هغه نو اوپن کیږي نخ کاری کیږي نو په دی وجہ چې کوم نه دا سره مونږ سره جنگ ڈین ای دا مونږ سره ہائیلی کوائل شوی وي دونه زیات کوائل شوی چې د مونږ سره نه ایکسپریس کیږي دویم د سیز چې جوړ کړل مونږ دی ته مونږ سو وایو سیٹلائٹ ورته وایو سو ورته وایو سیٹلائٹ او دی سیٹلائٹ چې کوم نه برس کروماٹیڈ ور سره چې کوم دینو اٹیچ شي وي اې دا غا شاندې چې کوم دینو دی غاړه تا هم موږ سره دا څه شو موږ سره د کروموسوم سټراکچر شو اوس کزه د کروموسوم د ټایپس خبرو کوم نو موږ سره د کروموسوم هم ټایپس دي یو سره موږ سره میټا سنټریک ته بل سب میٹا سینٹرک تھے بل ایکرو سینٹرک تھے اور بل سر منگ سرا ٹیلو سینٹرک تھے میٹا سیٹرنگ میٹا سینٹرک سے تو ویلیشی میٹا میڈل تھا منگ وایو سے تو وایو میڈل تھا اس آگا کروموسوم چی داغی کم سینٹرومیر دے دا سر منگ سرا سینٹرومیر دے دا منگ سرا پا میڈل باندھی ہوئی دا سر منگ سرا سینٹرومیر دے دا پا میڈل وی نو آگا ٹائپ آپ کروموسوم تب منگ سوایو میٹا سینٹرک سب میٹا سینٹرک میٹا سے تویلی شی تاسو پی جن چی میڈل تویلی شی او سب سے تویلی شی بلو تویلی شی یعنی مونگا ہوا یو کنا چی یو انسپیکٹر وی یو مونگ سر سی سب انسپیکٹر وی سب انسپیکٹر مطلب سو چی دے مونگ سر دا انسپیکٹر نا یو درجہ کم وی نو گور کتو گور ان سب میٹا سینٹرک مونگ سر اگر چی داغی سینٹرومیر مونگ سر دا سینٹر نا معمولی شان تک کتے کتو گوری نو مونگ سر دا دی سینٹر دا رازی او دی زکی دا سینٹرومیر دا سینٹر نا معمولی شان تک کم کترے نو دی ٹائپ اپ کروموسوم تا مونگ سو وایو سب میٹا سینٹرک پوایو ایکرو سینٹرک مونگ سر آگے چاہیے آگے مونگ سر یو کرومیٹڈ بالکل شارٹ ہوئی او بل مونگ سر سی لانگ ہوئی مونگ سر یعنی آگے مونگ سر پا میڈل بانیم نہیں ہو بھی ہی پا اینڈ بانیم نہیں ہوتا کہ مونگ سو آئیو ایکرو سینٹرک بل سے شو مونگ سر ٹیلو سینٹرک شو ٹیلو سینٹرک مونگ سر سمجھ لو شو ٹیلو اینڈ تویلی شی سے تویلی شی اینڈ تا اس آگا کروموسوم چی داغی سینٹرومیر بالکل پا اینڈ بانے پروت تے یعنی داو گورا مونگ سر سینٹرومیر بالکل پا اینڈ پروت تے دیتا وہ مونگ سو آئیو ٹیلو سینٹرک پورتا مونگ وایو اس جنرل مونږ سره یو خبر راځي چې ما مونږ سره باسي د کروموسوم سایز بسوره کی دي شي یعنی آی یو کروموسوم دغه سایز بسوره نو مونږ خو وی چې دا مونږ سره صحیح هایلی کوایل وی یعنی دا مونږ سره ټایټلی تاوشوي کوایل شوی وی مونږ سره کپرس کو دا مونږ کولاو کو یعنی دا سه کولاو کو نو دا باسي مونږ سره سوره پوری رسی نو ځان سره یا ساده چې اپراکسیمیټلی مونږ 280 بوکس راوالو سره والو 280 بوکس او په ار یو بوکس کې کم از کم 1000 پیجز وی هغه د یو بل د پاسه مونږ کیرو نو چې د هغه څومره سایز ان یو کروموسوم به مونږ سره دومره سایز وي په دې وجه ته وګوره په ای اعلی رب کو ماتو کا زبان یو وړو کې شیز د مونږ سره او مونږ سره چې کم نه د دومره لوی سیز چې کم نه مونږ سره سکړې دومره وړو کې کړې دومره وړو کې کړې چې مونږ ته په نظر باندې هم نه راځي تاسو د معلومه مونږ نن نوې چپټر شروع کو اگر سر موږ سره کروموسوم اینڈ ڈی ان اے لري نو دې لپاره کته چې زموږه پیج نوی لایک کړي نو تاسو زموږه پیج لایک کې سیپس بٹن وایې دویم دا ویډیو مخ کې شیر کړئ ځکه پدې کې وکنجوسی نه کوي درم موږ سره چې کوم لینک موږ بار ورکړي دا په ذریعہ نو چې زموږه یوټیوب چینل هم تاسو کې سبسکرایب کړئ چې بیا کوم ویډیو وینو سټپ بای سټپ پتا سو تمګا پاره باندې چې کوم نه ڈسکشن وکړو بیا چې کوم ویډیو تاسو ته ځي چې تاسو ایزیلی ریسیو کولی شئ او بل زه امید کوم چې تاسو په ټاپک باندې پوه شئ یو کبیام زمونږه سره کمی کې شي شو وینا تاسو زمونږه په کمنټ سیکشن کې تاسو کولی شئ